Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Zayam Bakht Zaman Yousafzay. Taso da Rawana Chara program Hindaara da Bakht Pakistan Television Pekhawar Center na gori. Kadarmano katun ko Waziristan Imran Khan nan da Janubi Waziristan daura kai. Dagal taba de che makami kam masharandi, qabaili masharandi agay sara mulaqatuna kai. De sara sara ba da ehsas kafalat program tar makha haqtar uta chikuna war kai. Waziristan ba da kamyab jawan program iftita ham kai yo Mola Khan sarai ke ba da yo aspatal ham iftita kai. دین دا خبره یو زلی بیا سرګندیږي چې موجوده حکومت د نوی زمشو زلو ترقی ته پرمختګ ته او برمختګ ته خصوصي پاملرنه کړې ده او ځکه وزیر اعظم عمران خان یا د قومي اسمبلی غړي یا چې د کابینې کم غړي دی وخت په وخت نه صرف د خیبر پختونخوا بلکې نوی چې کوم زمشوي زلی دغه دورې کوي او دغه لته د نوو داسې منصوبو افتتاحګانې کوي چې په نتیجه کې دغه ځای د ولس په ژوند کې یو مثبت بدلون راځي پدې به مونږ خبره کوو دین علاوه به مونږه جاج اخلو چې تیر هفته د خیبر پختونخوا اسمبلی یو بل منزور کړی دی د کمی تر مخه بچې په کورونو کې په زنانو چې کم تشدد بکې ده دا غي به مخنیوي کیږي او زنانو ته به تحفظ ورکول کیږي د دې بل چې کم اهم نکات ته پدې به مونږ خبره کوو په دغه حواله چې کم د خلکو کم سوالونه دي یا د اپوزیشن لخوا چې کم نیوکی کیږي یا دغه طرف نه چې کم تحفظات ته پدې به خبره کوو او بل دا بل د اته کال د زند خکارو دغه نه پس دا منظور شو او د حکومت غړو دا وینا ده چې دا په دې وجه د زند خکارو چې د اپوزیشن چې کوم غړي دی په صوبایي اسمبلی کې دغه په ذهنونو کې په دغه حواله داسې غلط فهمیانې وي چې هغه د لری کول ډېر زیات ضروري و اوس چونکه هغه غلط فهمیانې لرې شوې نو تېره هفته د سماجي بهبود چې کوم وزیر دی هشام انعام الله خان هغه دا بل صوبایي اسمبلی کې پیش کړو او دا بل پاس شو د دې نه علاوه د پاکستان په نورو درې واړو صوبو کې دا بل د پیل نه منظور شوی دی او اوس په دغه حواله هم کوششونه روان دي چې په وفاق کې هم دغه سی یو بل راوړل شي هغه منظور شي او زنانو د تشدد په حواله چې کومه خبره راځي یا چې کوم تشدد کیږي دا غي مخنیوي یقیني شي په دې به موږ تفصیل سره خبره کوو زمونږه ړومبه ملما ناصر خان موسازی سیب دے سوک چې د قومي سملې غړې دی د ان ای یو کم دیر شمنه د سر سره د پارلماني سیکریټری دی د استابلیشمنت لپاره ناصر سیب تاسو په خیر راغلی وای زمونږه دویمه ملمنه انیلا خالد صاحبہ یو تکړه خبریاله او تجزیه کوونکې دا د خصوصي تور دی په دې بل باندې ډیر کار کړی دی په دې د دې تجزیه د دې کالمز او د دې رپورټس مخې ته راغلی دی په دې باندې سر خبره کو انیلا تاسو ته په خیر راغلی وای ډیر مهرباني ناصر سیب اول خوراته د وزیر اعظم چې کوم نننې دوره ده د جنوبی وزیرستان په دې لګ تفصيلات راکې او په دې هم خبره وکړي چې ستاسو حکومت د وړومبي رزنا د دغه علاقو چې مخکې قبایلی علاقې وي او اوس د خیبر پختونخوا ضلع دي د تخصصي پاملرنه کوي په دې باندې لګ نظر راکې شکریا یو سبزه سے بیسیکلی سنگ چې تاسو ته پته ده ټولو کتونکو ته پته ده چې مخکې دا ایریا چې دی دا د اف سی آر قانون مطابق وي او هغه تبا یو بلیک قانون یو کالا قانون ویلې کې دی شو چاغي کې به انسان د زناور غونتی هغه سره ټریټمنټ کې دی شو بهر حال پتیر حکومت کې دا ختم شو او د زمونږ د خیبر پختونخوا څومره چې مخکې فاټه وا هغه زم شو او دا زمونږ د صوبې حصہ جوړ شو نو یقینا چونکه دغه ایریا غانې څومره چې دا زم شو دا مرج ایریا دی نو دا د ژوندګۍ د سہولیاتو نه محرومې وي دغه تل کې نه هسپتالونه وو نه تانا کلچرو نه عدالتونه وو نه داسې نو سه هسپتالونه او سکولونه وو نو چونکه د خان صاحب همیشه د پاره کوشش داره چې کم په ملک کې چې کم هغه پسمانده علاقې دی وړمبه هغه ته هغه د پس د کم زمنګ ترقی یافته علاقې دی د هغه ته او هغه بنیادی سہولیت د زندګۍ ورکول دی د وژنه تاسو وګورئ چې خان صاحب قلم راغله دی نو زما په خیال مومند ته کړی دا دغه سي اورګز ایجنسی د کړی دا نن جنوبی وزیرستان کې لګیا دی ځکه چې دغه خلک ډیر پسماندل دي د زندګۍ د تور طریقو د سہولیاتو نه پاتې نن دغه تله دی خان صاحب چې د کامیاب جوان چې کوم د پاکستان کې اغه یو پروګرام اناونس کړي وو او پاغي په دغه وجه په غوڼه باندې چې کوم نوجوان دی
هغه ته به قرض ملاویږي او هغې باندې به خپل زندگی او خپل مستقبل دپاره د کاروبار دپاره هغه د کوي. نو نن د هغې افتتاح کوي او هلته به چکونه به هم ورکوي. دغسې چې کوم زمونږ د دغه واله دی کفالت پروګرام دی، هغه احساس کفالت پروګرام دی، هغې به نن هلته ځي او هغه خلکو سره به د کوي. او د هغې نه علاوه چې د هغه ځي علاقې چې کوم مشران دي، ځکه چې د دغې خلکو ته زمونږ بدقسمتۍ دا دی چې د پی ټی ایم د طرف نه د حکومت او زمونږ د فوج او زمونږ هغه ادارې چې د قوم د زندگی او د عوامو د زندگی او هغه بهتر کولو لپاره چې کوم کار کوي، د زمونږ دغه ځي کې یو تنظیم وو پی ټی ایم چې هغې د دغه خلکو د دې نفرتونه پیدا کړي وو. نو نن خان سے بحثیت وزیر اعظم دا ما په خل دغه خلکو دپاره ډېر د آنر خبره ده چې هلته نن تللی دی او د هغه ځي د علاقې مشرانو سره به هغه کښېني او هغه به د خپل د ملک او د خپل دغه یو حصه ګڼي چې جی زه ستاسو سره په هر دک درد کې او په هر دغه کې مونږ تاسو سره شریک یو. نو زما په خل نن د یو هسپتال انوګریشن هم هلته کېږي، دغسې دا نور اکټیویټیز هم روان دي، ځکه چې د خان صاحب ډېر او د پی پی ټی آی ډېر زیات فوکس دی په دې مرج ایریا باندې چې دغه خلک هم د زندگی چې کوم دغه دي هغه بنیادی حقوق دي، بنیادی فیسیلیټی سہولیات دي هغه ورته ورکړي. تاسو د صحت خبر وکړه انیلا، د یو خو په دغه دوره تاسو هم خبرو کوي، بل په اوورال مجموعی توګه صحت په حواله ظاهر ده چې پاکستان تحریک انصاف حکومت خصوصا خیبر پختونخوا کې ډیر کار کړی دی او په دې خبرو کوي چې دغه نوی کم زمشوي ضلع دي، دې کې داسې کم چیلنجز دي یا کم ازمیښتونه دي چې هغه طرف ته هم پاملرنه پکار ده او په هغه هم کار پکار دی؟ د نن دورې حوالی سره دا خو ډېره ښه خبره ده چې وزیر اعظم خپله باندې وانه غونته کې ځای ته لاړلو چې هغه ډېره پسمانده علاقه ده او د مرچ چې کومې ضلع دي د هغې حوالې سره که مونږ خبره وکړو، نو دا ګورمنټ چې کوم دی د دې په ذمه باندې ډېره غټه ریسپانسیبلټي راغلې ده چې د دې په وخت کې د دې حکومت راغی، نو دوی ته دا د فاټا چې کومه وه هغه مر شوه په خیبر پختونخوا کې. نو د دې سره سره بیا دا تمې هم د خلکو ډېرې زیاتې پیدا شولې چې ګنې مونږ دې خوا مر شو نو مونږ به اوس مونږ ته به هر هغه سهولت ملاویږي چې کم خیبر پختونخوا خلکو ته به ملاوي، ځکه چې دا اوس فاټا نه ده بلکې دا د خیبر پختونخوا حصه ده. خو ورسره ورسره چې دی نو دغه شانتي غ کارونه سمهاو روان شو، دا په یو کال دوا یا د پنځو کالو خبر نه ده، دا یو آن ګوینګ پروسس په وی او په دې ډیولپمنټ کې به ډیر وختونه لګي او دا به د ګورنمنت طرف نه به هم یو زور او هغه باندې به کارونه رواني ترقیاتی، بلکې ورسره ورسره به د خلکو هم په دې کې د دغه ضلعو خلکو په کې ډیر زیات غټ کردار وي چې هغه د ګورنمنت سره په مختلف سیزونو کې هغه شانتي تعاونو کې او هغه چې د ترقۍ د پاره ځینې سیزونه دي چې کوم هغه ته ډیر اوس مایوب ښکاري، ځکه چې تیر وختونو کې د هغې سیستم دا شانتي نو لکه اف سی آر کوم یو خبرو کو د هغې په بدل کې راغلل تاڼي تاڼه کلچر راغی او د هغې نه هغه یو فیر اف ان نو هغه ځینې خلکو کې شته دی، ډیر خلک هغه ته د زړه نه هغه خوشامدی دوی او هغه ته وایي چې دا ډیره ښه خبره ده. خو بیا ځینې خلک داسې دي چې هغه وایي چې پته نشته دی چې ګنې کتاڼي او دا سیزونه دلته کې راغله نو زمونږ سوسایټي زمونږ معاشري سر به خدای خبر چې سو شي. نو په دې وجه باندې زما خیال دی هغه زما نه دی خیال چې خلک په منفي یو وجه ده او هغه نیګیټیو یو شی دی چې کنه د وجه مخالفت کیږي، بلکې هغه کې یو یره ده. نو اوس هم دا شان هغه ورځ یو خبر راغلی چې په وزیرستان کې په یو تاڼې باندې هغه باندې حمله شوې وه، نو دا د ښکشي شوکېچ لکه دا قسم چیلنجز ګورنمنت تشته دي او هغه د پاره به مسلسل کوششونه کوي خلک به دا سوره وخت کې اومني دا هغه ذهن به دا چین چې دغه به سمره وخت کې چینج همیشه دا سی وی کنه چې هغه د چرته ځنی خلک وي هغه ورته ویلکم کوي، نو بیا ډیر خلک دا شتي چې دا چینج نه پېره کوي. نو د مونږ که د مرج ډیسټریکټس خبرو کو زم ضلع چې کومې دي نو هلته کې ډیر کار لا پاتې دی، دغه شانتي به ډیرو ځایونو کې هسپتالونه جوړیږي به او سکولونه به هم راځي، کالجز به هم راځي، یونیورسټیز به هم راځي او په دې هر څه کې به ټایم لګي. خو دغه شانتي د ګورنمنټ که مسلسل په هغې باندې توجه وي نو دې کې هېڅ دا شانتي شک نشته دی چې ډېر وزیر اعظم صاحب دا دوره چې دا هم د دغه سلسلې یوه کړی ده چې حکومتي واکداران هلته لاړ شي
هغه خلکو سره کینی څنګه چې ناصر صاحب هم خبره وکړه او دا غي هغه خبرې مل تکی وری ناصر صاحب بل چې کوم اهم پرمختګ د خیبر پختونخوا په حواله به خبره کوو د زنانه او د خلاف په کوم تشدد کې د غي د مخنیوي لپاره او زنانه او ته د تحفظ ورکول لپاره ستاسو حکومت او خیبر پختونخوا اسمبلی 13 هفته یو بل چې هغه پاس ک دا سمره اهم ګام تاسو غنی د خیبر پختونخوا د ترکې په حواله بیا د زنانو په حواله د حکومت سټانس یا پوینت اف ویو یا موقف په دې سره یوسفزای سے بے شک چې کوم زمګا خیبر پختونخوا اسمبلی نه کوم دا بل پاشو دی نو زه د دې اپریشیټ کوم خرج تشین ورکو ځکه چې داسې قسمه بلونه زما په خیال په زمون په پاکستان کې په درې وړ صوبو کې دینه مخکې دا بلونه دا حقوق هغې ته حاصل شوي وو خو بدقسمتی دا وو چونکې زمونږ کلچر زمونږ سسټم یا زمونږ دغو دی کې هغه لم لیټ راغلی وو بهرحال لیټ شو خو بیا هم هغه یو شی وشو بیسیکلی مونږ که تاسو وګورو نو زموږ یو پښتون کلچر سسټم دی دلته کې او مونږه خلک صرف دا ګڼو پښتانه زموږ دا یو کنسپټ جوړ دی چې زنانه بس د کور یا ګور جی او دین علاوه د هغې هیڅ قسمه لا په زندگی تیرولو کې اثر اړو کردار نشته دی خو زما په خیال دا غلطه په دی ده بحیثیت مسلمان که مونږ وګورو نو اسلام خواتین ته ډیر غټ کردار او رول ورکړی دی که حضرت عائشه رضی الله تعالی مونږ د هغې کردار وګورو حضرت فاطمه رضی الله تعالی وګورو اسلام کې د مونږ چې کوم دغه دی دغه ډیر غټ یو کردار دی او اسلام هم د 18 سال نه پس ښځې ته دا اختیار ورکوي چې هغه په خپلې مرضي باندې واده وکړي په خپلې مرضي باندې چې کوم د شرعي حدود لیمټ کې خپله زندگی تیر کړي خو زمونږ په کلچر کې زمونږه چونکې مرد یو ډومیننټ سوسایټي کې مونږ ښځې درکو نو نه هغې ته مونږ ایجوکیشن ورکوو دغسې چې بیا هغه ودونه وشي هغه کله د هغې په خوښه باندې نه وي شوي هغې کې ضروري خبره چې که په خوښه نه وي نو هغې کې اختلافات او جنگ جګړې راځي او بیا زمونږ په دې سوسایټۍ کې مرد ښځه داسې استعمالوي لکه ټریټ کوي لکه د غلام غوندې او د هغې یو قسم لا چې یو کوم یو کومیډیټي لکه څنګه چې یو مونږ د زناور څنګه ځان ډېر پاره یو دا کوو دغسې کېږي نو زما په خیال دینه به ډېر دغه وشي هغه به یو کانفیډنس به وي هغې سره به اختیار به وي که هغې ته حق مهر خدا نه خواسته که په کور کې ناچاکي راشي زندگی دا او هغه بلتون طرف ته ځي نو هغې ته به کم از کم د زندگی تیرولو دپاره د حق مهر یا چې نور کمې د هغې د زندگی کم حقوق دي کم از کم آبه په خاوند باندې به وي نو دې سره خو به یو د مرد حضرات په دې سیز به هم لږ دغه شي چې یوازې صرف زما مرضي زما دغه به نه چلي نو هغې خلکو ته خواتین ته دا یقینا تاسو وګورئ چې زمونږ په آی روز په کورونو کې جګړې کېږي ښځې چې کوم وي هغه په مور پلار کره ناست وي او ډېر سیزونه او هغه داسې شدد کیږي چې دا غیبه سر قانوني او اداغه کور بنو نو دا غي د وجه نه با اغي بیچاره مجبوریا نه به زندگی دا سي تیروله چې هغه با دا غي که خوخه وو که بخوخه نه و خو هغه به یو وخت کمپرمایز کول به زندگی به کمپرمایز کول نو زبا په خیال دا سي بلونه براتل په کار دي چې هغه سره د خزي او د خاوند یا د خزي ته یو مکمل شي او هغه یو با عزت زندگی تیرولو والا جوګه جوړ شي په دې به هم خبره کو زکه دې کې نور سوال نو زدار راپورته کیږي تاسو لکه د زنانو د حقوق خبره خو کړه خو دې سره چې کوم نارینه دی هغه اوس د یو عدم تحفظ ښکار شوی دی په دغه حواله به تاسو نظر ځاخلم انیلا دا چې تاسو د خوخه یو موضوع ده تاسو په دې ډیر کار هم کړی دی د زنانو د حقوق په حواله په دې بل باندې هم تاسو تجزیه مخې ته راغلی دی زه وایم چې زموږ چې کومې زنانه میندې خویندې دا وخت په کورونو کې ناستې دي هغې ګوري د هغې د اسانتیا دپاره که تاسو مونږ ته د دې اهم چې کومې یو څو خبرې دي هغه تاسو مونږ ته وکړئ او په هغې باندې بیا مونږ ستاسو او د ناصر صاحب نه بیا مخکې نظر واخلو ټیک شوه تیره جمعه په خیبر پختونخوا اسمبلی کې زه به د ټولو زنانو ته داویل غواړم ځکه چې عامې چې کومې ښځې دي که نه هغوی ته د دې سیس پته نشته دی زیاتې هغه ښځې په دې باندې خبر دي چې کومې ډېرې تعلیم یافته دي او روزانه اخبار لولي یا دغه شانتې په دې قسمه سیزونو باندې ځان خبر ساتي د پالیټکس او څه روان دي په اسمبلی کې یا داسې څه هغې دپاره دا ویل غواړم چې یو بل داسې پاس شوی دی چې کله به د دې نه مخکې که تاسو سره په کور کې ظلم زیاتې کېده د کور کې هغه څوک هم کېدی شي نارینه هغه خاوند هغه پلار رور
زوی سوکم کې دیشي هغه کچری په تاسو باندې ظلم زیاتې کوي وهل ټکول کوي یا د دین علاوه وهل ټکول نه علاوه هغه تاسو سره داسې قسمه تاسو ته صورتحال په کور کې حالات جوړ کړي دي چې هغې د وجې تاسو ته ذهني هغه اذیت ملاویږي نو د دغې دپاره اوس یو دا شانتې بل یو قانون راغلی دی چې هغه به ستاسو خبر اخلي او هغه به په دغه باندې چې کم ذمہ دار کسی هغه له به 15 کاله سزا ورکړی کیږي جیل ته به ځي پی هغه د دین علاوه ډېرې زیاتې هغې باندې جرمانې به په لکونو پورې لګېدی شي زرګونه لکونه دي چې هغه به په هغې باندې جرمانې هم لګېدلی شي نو دا خو د دې زنانو دپاره یو خبره شوله چې کله که تاسو ته دا پته ولګې چې په کور کې ما سره یو ظلم روان دی د دې دپاره زه چاته وینا وکړم نو اول به تاسو په خپله ضلع کې دا تپوس وکړئ چې دغلته کې یو ضلعي تحفظاتي کمیټي ورته وایي په انګلیش کې ورته وایي ډسټرکټ پروټیکشن کمیټي او د دې ټول قانون دارمدار به په دغه باندې د هغې به تاسو ته پوه سوکي انیل تاسو به خپله خبره هم دغه ځای نه جاري ساتئ مونږ چونکې قدرمنو کتونکو د وزیر اعظم د دورې خبره کوله نو د پاکستان ټلویزیون نماینده اماد اوان دا وخت زمونږ سره د ټلیفون په لاره آنلاین دی اماد صاحب د وزیر اعظم دورې په حواله تفصیلات راکړئ چې دغه ځای کې د وزیر اعظم نن څه اکټیویټیز دي او څه څه به کوي جی وزیر اعظم نن چې د سویلی وزیرستان دوره کړې ده او دا پیلا غټه خبره پکې دا ده چې دا قبایلی سیمه چې کوم ده دې دپاره دا ټولو نه پیلا چې دی د سویلی وزیرستان انتخاب شوی او کامیاب جوان پروګرام دپاره چې هغې په حق له دی له آسان شرایط باندې قرضې ملاویږي دلته د قبایلي مشرانو یو ګڼ تعداد هم موجود دی وزیر اعظم سره دلته دا نوجوانانو عمر چې کوم وزیر دی عثمان ډار چې دی هغې نه علاوه نور منسٹران شہباز گل صاحب او نور درون مشران دلته موجود دي او دلته راغلي دي او مقصد دا دی چې د قبایلي چې کوم دا زمونږ د پاتې او د روسته چې کوم مرګري دي کوم تعلیم نه لږ کمزور دي یا د صحت په وجه یا د علاقې انفراسټرکچر په وجه یا د بیروزګاری په وجه دا هغې مخکې راوستل د دې دا مقصد دی او دا غټه خبره پکې دا ده چې قبایلي سیمه کې دا پروګرام چې دی دا سویلي وزیرستان نه د آغاز وشو وزیر اعظم نن راغونل دلته د هغې پرانیستو کا او لږ اوس نه لږ ساعت پس به دې تقریب سره به خطاب کوي وزیر اعظم صاحب به دغه ځای د یو افتتاح پرانست هم کوي مقامي خلک د صحت دغه سهولیاتو ته او د وزیر اعظم راتګ ته څنګه ګوري زما په خیال چې زمونږ رابطه هغې سره کټ شوه انیله تاسو خپله خبره جاری وساتئ او دا هم لږ پکې وضاحت وکړئ چې کم کم تشدد چې کله هغې سره کیږي نو بیا به هغې دغه نمایندګانو سره خبره کوي چې دا لږ وضاحت وشي اوس خبره دا ده چې زه کله چې د یونیورسټي سټوډنټ وم په دې باندې ما یو تیسیس کړو ډومیسټک وایلنس اګینسټ ویمن د زنانو سره په کور کې چې کم تشدد کیږي او هغې کې ماته دا مخې ته راغلل چې په زنانو ماته ویل چې په کور کې هر قسمه تشدد هغې سره کیږي او هغې سره ډېرې زنانه بالکل داسې شوي دي هغې دا ګڼي چې کن بس دا زموږ د کلچر یو حصه ده دا خو یو عام شی ده داسې خبر نه ده چې دې باندې ته د یو سړي خلاف لاړه شي او اسې هم زمونږ په کلو کې دا یو قسم دغه نشته کانسپټ نشته چې خزه به تاڼې ته لاړه شي یا دا وزیر اعظم صاحب دا وخت چون کې دا احساس پروګرام تر مخه چې کونه تقسیمې نو دا وخت نیخ پنی غزمونګ کتون کې چې دیغه تاسو کتل شي د جنوبی وزیرستان وانه نه چي دی هغه دا وخت تاسو نیخ پنی غوري د وزیر اعظم صاحب چې کوم حل تکي حل زل دي هغه دا وخت تاسو ګوري ناصر صاحب تاسو په دې لګه خبرو کوي چې زمون کتون کې به ګوري هم هغه نیخ پنی غ او تاسو د وزیر اعظم صاحب دغه دوره باندې لګه رڼا واچوي نو څنګه چې ما شروع کو ویلې چې دا دوره ډېر اهم ده خاص کر د مرج ایریا د پاره ځکه چې دغه خلک ډېر زیات پاسپانده ساتل شوی وو او دغه ځکه نو کې د زندګۍ د تیرولو هیڅ قسمه لا بنیادی سہولیات نو زما په خیال نن چې کوم خان صاحب تله دی که دغه تکې دی کامیاب جوان پروګرام ته مخه نه دي خلکو ته چکونه ورکوي ضرور خبره په دغه چکونو باندې به دغه پیسو باندې به دی خپل کاروبارونه شروع کوي دغلته به خوشحالیانې راځي دغلته به روزګار راځي به او د دغه ځکه به هم څنګه چې د ملک په نورو ترقی یافته ښارونو کې یو هله ګل او زندگی خوشحالیانې دي انشاءالله دغه به په ساوت وزیرستان کې او دغسې زموږ چې نور کوم مرج ایریا انشاءالله هلته کې به راځي دغسې د دې دپاره خلکو دپاره مخکې و دا خلک براتله او په پیښور تا او نورو خارونو ته تر کېفته خارونو ته براتله الته کې د خپل صحت او د خپل بیماریانو علاجونه کول ان شاء الله خان صاحب د غزینو کې د هسپتالونو داسې پروګرام آغاز کړي چې مونږ وایو چې دغه خلک په خپل کورونو باندې په خپل زینو باندې او په خپل ایریا کې د زندګۍ کاغه د صحت پروګرام دی کاغه د ایجوکیشن دی
غزی کسی حس میں قسم قانونی بندش دے نوے نو چی انشاءاللہ تانا کلچر راشی نو ہر چاہتا بخپل حق ملو شی ظالم با پا مظلوم باندے ظلم نشی کولے زکا چی آگا مظلوم آواز باورے دے شی کم از کم دل تا کتاسو اگورے نو زما پا خیال که زمونگی اتن سر سوک زیادیو کی نو آگا سر تانا دا آگا تلے شی آگا خپل فایار کولے شی مخ کی با داغ سیزونا پا داغی ایریاگانو کینو نو انشاءاللہ مونگو مید درو چی داغ خلکو تا با ہم یو دا زندگی دا بایزت زندگی تیرول انشاءاللہ یو بہترین موقع ملوش آدھا دورا کی دا خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان هم چی داغی سرده گورنر شاہ فرمان سے با مور سرده او سنگ چیز مونگ نماینده هم ویل چی دا ظلمو دا پارا چی کمی حلی زلکی کی داغی مشیر عثمان دار هم پا داغ دورا کی موجود دا جی انیل خپل خبر بجاری ساتو سوزل استاسو خبر کرشو خود چون که دا نیخ پنیغ پروگرام دے او وزیر اعظم صاحب هم متاثر شی یا اگے تلگی چې موږ ته ذهنی اذیت چاپ وجہ باندې رسی دی ټولو د پاره اگے د پاره اوس په هر ضلع کې یو سیستم موجود دی او دا اگے ته پوس هغه د یو پولیس سټیشن نه هم کولی شي کال ته کلاړ شي کاغذ یو ڈی سی آفس ته لړ شي نو الته ورته هم پته لګی دی شي کدی یو سوشل ویلفیئر آفس ته لړ شي هغه ځنه هم ورته پته لګی او که په دغه ضلع کې د زنانو د پاره سره آفس وي الته کې دا لاړ شي او رسی ځان نو الته نه هم د دې رهنمایي په دې باندې کې دی شي او دا ویل غواړم چې کوم دا بل پاس چې د دې ټول انحصار چې دی هغه په دغه تحفظاتي کمیټیانو باندې دی په دې کې به د یو جماعت خطیب چې وي هغه به هم موجود وي د پولیس نماینده به وي ډیپټي کمشنر به هم وي یو نفسیاتي ماهر چې دی هغه ماهر نفسیات هغه به هم وي چې هغه به دا ګوري چې دې زنانه سره ظلم زیاتې شوی دی په دې باندې ست تشدد شوی دی او کنه هغه نه پس په د دې خبرې د دې حقایقو د ثبوتو پر رڼا کې هغه به مخ کې دغه د پاره سره حل راستل کې دي شنو ځکه دی بل کې نارینو سره دا شانتی د دې د وجب اغه سره ظلم زیاتې نه کیږي دا نه دی چې ګنې بس خزي خبره وکړه او اغه باندې فورا عمل وشو او کدا خبره غلط ثابت شو مطلب په دې پخپل خاون یا په رور یا په لیور یا په پلار صدا سي الزام لګاو او هغه بیا غلط ثابت شو په دې هغه تشدد نه شوی دغه لپاره بیا دې خزي د لپاره سزا بالکل کدا شانتي او شو نو دغه خزي د لپاره بیا د چې څوک چا شکایت کړي اغه د لپاره بیا د حکومت دا موقف تے چی اپوزیشن پدغه حوالہ پورا خبر نہ ہو یا دا غیلا علمی ہوا اگر کمی دا سی خبری دی چی پاگی اپوزیشن پورا خبر نہ ہو یا کم ترمیمون دی چی دی پکے شامل ہو غختل او آیا اگر ترمیمون پا دی کی شامل شو یا نشو دا غی ست تحفظات ہو خبر دا سی چی دا بل خو راغلی د این پی او د پیپلز پارټی په ګورنمنت وختونو کې 2012 کې راغلی او دا بیا مختلف وختونو په دې باندې اته کال ولګېدل دا اوزن ډېر ځکه چې اپوزیشن په دې باندې مسلسل دا اسلامي نظریاتي کونسل ته هم تللی خو دې ګورنمنت د تحریک انصاف حکومت کې دا غټه یو خبره شو چې دې مسلسل ورپسې ولګېدل چې کوم خلکو د دې مخالفت کو هغه ټولې کینول او په دې کې یو ان ویمن هم ډېر غټ کردار ادا کړی دی او دې کې نور هم دا شانتي د ښځو د حقوقو حوالے سره یا انساني حقوقو حوالے سره چې کوم زمونه کار کوي ټولو پکې خپل کردار ادا کړی دی او دی کې نه سلاغه کسانو ته اپوزیشن کسان چې چا اپوزیشن کو دی چې تاسو ولې د دې مخالفت کوي اغه پکې یو دوه خبر د سوکړې ک وخت مراو شو چې اغه باندې بیا سره تاسو ته غو کوي چې اغه هم دغه چې دوه خبر وی چې یو خو زنانه مخکنی بلونو کې دا ویل کېدل چې کوم اغه ډرافت چې کوم ناغي کې دا ویل کېدل چې یو وخت ته دا اختیار نه دی ملاوي دل پک اغه کې خدا ویل شي چې خزه ته دا اختیار پکار دی چې اغه د ماشوم پیدا کولو اغه اختیار ولري کنه نو اپوزیشن په دې باندې دا کېد چې نه خزه ته دا اختیار نه دی پکار دا خو پاغه کې د خاوند هم یو رائے دا دغه کې د خواخ هم د سخروم د کور د خو یو جوائنټ سیستم دی یو سوسایټي دا نو دا دا شانت نه دی پکار چې خزه کله وغواړي نو هغه به ماشوم ضایع کی او نه به پیدا کی او چې کله وغواړي نو مور به جوړي یو دا دوی مدا چې خزه سره د خاوند طرف نه جسي تشدد کیږي نه وي چې دا شانت څه تصور په واده کړي ژوند کې نشي کېدل نو دا هم دی او باسلې شي بیا دی ورته چې نور دا شانت کم سيزونه دي چې هغه تاسو هغه کې به ځنې ورډز دا شانتیو په غو ډرافټس کې لکه د وکټم او د اکیوزډ د پاره الفاظو بدل کړی شو اوس نو چې کم ریوایزډ ورژن دی د ډرافټ هغه کې د وکټم د پاره د کمپلیننت او کمپلینی لکه چې تاسو د مخ کې نه ملزم او
مظلوم دا تصور مدغه کوي دا شانت د بل نوموم چې دینو هغه کې خودل شو ډومېسټک وایلنس اگینست وومن پریوینشن اند پروټیکشن بل 2021 بل دا چې د وراثت په حواله په خبره کې دا بل چې کله زنانه خله په خپل واخلې نوې چغې ته دیم د مهر چې دینو پور ورکړي شي هغه ځنی دا شانت سيزونه وو چې د اپوزیشن ځنی زنانه لکه د جماعت اسلامي یو همره خاتون او دغه شانت د جی یو ای زنانه وي نه مکه شو دا شانت نوري هغه دا ویل چې لکه تاسو پدې کې دا بل راولین او دې کې د وراثت حصم کې دی او کخزه خلا واخلی نو اغا اکثر له حق مہر نه محروم کړی شنو تاسو داسې طریقې کار غې د پاره دی بل کې دی چې کاغه خلا واخلی هغه ته بیا پوره پوره حق مہر ملاو شي خو زه هم چې دی پدې باندې غلطه باندې ذکر دی چې دا بل خو صرف د غریلو تشدد د کورنی تشدد حواله سر دی نو پدې کې د وراثت د خبرې هر یو شی را جمع کول په یو بل کې آی تھنک دې د پاره دی بل سی او بل جوړ کړی شي او په میوچوال انډرستانډینګ باندې دا غا پاس کړی شي جی ناصر صاحب بل یو بل دی را انیلا تجویز د چراوړل شي په دغه حواله مو بل دا چې د نارینه په ذهنونو کې کم تحفظات دي یا د اپوزیشن چې کم تحفظات دي کنه په دغه حواله حکومت داسې ذهن کې ساتي چې خلک د ټول په اعتماد کې والی خلک د آگاه کې اویر دي کې هغه لته دا خبرتیا ورکړي د میډیا په ذریعه دغه سي په حجره کې په جمعات کې ډور ټو ډور داسې سپلین شته تاسو د سباره کې چې خلک ته په دې باندې خبردار کی چې دا د نارینه او خلاف نه دی بلکې دا د زنانه او د یو حق ته دغه تحفظ ورکول دي بیسیکلی هر لا قانون چې جوړیږي نو د هغه بیک گراوند هغه شاته مقصد دا وی چې په معاشره کې او په سوسایټي کې امن او خوشحالي دی وی دا هغه مین مقصد د هر لا بیک گراوند شاته دا یو کنسپټ وی نو ڈیفینیٹلی چونکہ ورسرا ورسرا پہ وقتونوں کی امپرومنٹ راضی ادا راضی نو چونکہ دا کم لا جوڑا شوی دا ضرور نہ دا چی یار دار زمنگ صرف اگر منگ لا جوڑا شو خز دیزی او اگر بس تانو کیو یا کمیٹیا نو تپیش کی گو ما سر دا شوی دی دنیا لا قانون نہ دا سی دی آیا منگا چی کم روٹین کی زمنگ دا مرد حضرات دا پار چی کم لا دی دا اگر دا جگڑو پا دا کی نو خود عدالت تانو تو دا غت ایف آئی آر تو خوار سڑی نہیں روان خصو واقعی نہ پس اگ کیگی بخ کے بخذ سر دا آپشن نو اس دین پس کے ان کیس یو دا سی وائلیشن راشی چاغے سر واقعی دا ظلم کیگی تشدد کیگی او زمن کا باز ضرور نہ چ 100% دے معاشرہ کے دا احترام وی سوسائٹی کے دے اگا دا خزو خاوند یا دا اگا کور کے چ کم نور فیملی چ کی زمن کا اگا معاشرہ چ دا اگا جوائنٹ فیملی منگا اکثر یو او پا اگا فیملی کی ضرور چ کم اس کا چرتا 1% 2% سر اختلاف دا اگا ورار دا اگا زوی دا اگا رور یا اگا دا ترز وی چونکہ جوائنٹ فیملی وی اگا سر راضی نو هغه سره دا حق او دا اختیار ملو شو چې هغه د خپل تشدد او د خپل خبر جی دا وزیر اعظم صاحب دا وخت چې د جنوبی وزیرستان کې خطاب کوي د وزیر اعظم د خطاب چې کم اهم نکات دي هغه دا دي چې یو خو دغه علاقې د ډیر وخت نه رستو پاتې شوی دي د ترهګری ښکار پاتې شوی دي نه صرف دغه علاقې بلکې دغه ځای اولس هم ډیر زیات زپلې شوی دي او اوس وخت راغلی دی چې د دې ځای د خلکو دغه محرومۍ دي ختم کړي شي وزیر اعظم صاحب اعلان وکړو چې دغه علاقو د محروبیانو ختمولو لپاره به حکومت په ترجیحاتي بنیادونو باندې ګامونه پورته کوي د کامیاب جوان پروګرام په حواله وزیر اعظم صاحب دا ویل چې زلمه کل چې دی هغه د ملک سباون دی او دا زمونږ طاقت دی او اوس وخت راغلی دی چې دغه زلمه کل مونږ اول خو تعلیم ورکو د کومې دپاره به چې دغه ځای کې کالجونه یونیورسټیانې او خصوصا ټیکنیکل ایجوکیشن دپاره ادارې به جوړیږي د دې دپاره به د روزګار موقع چې دی هغه را پیدا کولی کیږي چې دوی هم د ملک په ترقۍ کې د صوبې په ترقۍ کې چې د خپل کردار په فعال توګه باندې ادا کړی شي انیل تاسو دغه اعلانات چې کوم وشو په دې باندې تاسو هم خبرو کوي ناصر صاحب تاسو په هم خبرو کوي ناصر صاحب بل تاسو نظر راکړي بیا چې انکه پروګرام ختميږي انیل بیا اخیره کې خبرو کوي ما خو بالکل چې زبردست خو اپریشیټ کوم چې کوم د اعلانات شو دا دغه حق هم دی په ځکه چې کې دغه ډېر مدینه پسماند پاتې شوی دی او د دین زیات یوازې صرف جنوبی وزیرستان نه بلکې زما په خیال سمره چې زموږ مرج نور ڈسٹرکٹ کې دی پکار دی چې هغه ته مونږه په هغه جنگی بنیادونو باندې هغه ته چې کوم داسې قسم الله چې کوم خان صاحب اعلانات وکړو دا د نورو تم پکار دی چې دغه خلکوم زندگی یو خوشاله طرف ته روانه شي جی انیل تاسو جی ډیر زیات امپورټنټ دی صحت تعلیم
او روزگار دا درې سيزونه ک خلکو ته ملاو شي په دې باندې جون ډیر زړه خکې دی شي دغه شانت مختلف پروګرامونه په کار دي خو ورسره ورسره زدا وایم چې په دغه ضلعو کې لک شانت د تعلیم حواله سره هم لک د سټوډنټس خیال ساتل شي ځکه چې ډیر دا شاندې چې نن سبا د کورونا د وجې اغي خپل آنلاین سيزونه نشي کولای نو اغي دا ډیر زیات وایي چې موږ د پاره دي د انټرنیټ د سہولت چې دغه دی بحال کړی شي نو په دغه باندې هم لک کار او شي په فیوچر کې نو دا ډیر زیات او بل چون کې اخري 100 منټ دي د خیبر پختون کې چې کوم غټ غټ منسوبې دی هغه کې د هیلت کارډ او هیلت کارډ پلس خبره کیږي بالکل هیلت پلس کارډ چې ډیر زاد خو د ډیر تر کې افته ملکونو والے شي چې په دې غریب ملک زدي ته غریب ملک وامه چې په دې کې دا سہولت راوړل شو او په هغه کې به اوس خلکو ته غټ غټ سيزونه چې هغه کم اپریشنز دي یا سيزونه دي او کم هسپتال ته په دې کې پرایوټ هاسپټلز هم دي په دې کې نصر سره لګ دې وضاحت کی چې دې کې کم کم فیسیلیټیز ورکول کیږي څومره پیسې د خاندان په سر کال کې به علاج کول شي یو خودی مخ کې چې کوم هیلت کارډ کړي وو نو هغه کې خو یو لیمیټډ وو اوس دی کوشش کوي چې نور پیسې هم ایک دی ور کې ځکه چې زما تیر هفته منسر صاحب سره ڈسکشن شو نو هغه ویل چې موږ کوشش دی کې کو چې کوم کډنی ټرانسپلانټ دی او کډنی هغه ډایلیسس دی هغه اټ کول غواړو یا د هپټایټس یا نور چې کوم دا د هارت پیشنټ چې کوم سټنټس لګولي هغه کې ځکه چې یو هارت اٹیک پچارا شو هسپتال ته ایمرجنسی کې لاړ شو هغه ته وایي چې جیس تاسو سټنټ لګي او هغه باندې 3-4 لاکھ روپے لگی نو هغه غریب پیشنٹ سره هغه ٹائم کې بنو هغه به اسپیټال والا واپس کو هغه به هغه نه ډه تو شو یا دغه شو نو ضرور خبره چې هغه کې به یو محرومی احساس محرومی به خلکو کې پیدا شو چې زما پلار زما رور زما زوی ته یو 3-4 لاکھ روپو د نو وجنه د هغه ته ډه تو شو نو ان شاء الله دغه ذمہواری گورنمنت واغشتہ دغه ذمہواری گورنمنت واغشتہ او هغه کې چې زمون کم ټاپ کلاس پرایویټ هاسپټلز یو گورنمنت هاسپټل ټول انکلود دي ان شاء الله د سرو د خلکو هغه محرومی ختم شي چې هغه به ویل چې زما د غربت د وجنه زما هغه چې کم دغه بلیوډ هغه د فیملی یو ممبر به هغه ته به دې کې ډیره مهرباني نصر خان موسازی سپ تاسو انیل خالص تاسو ډیره مننه یو وضاحت په اخر کې صرف دا حکم د هیلت کارت په حواله چې اوس هغه مسله ختم شوی دا چې دا کارت به څنګه جوړیږي دا به چرته نه ملاویږي دا به کله پوری ستاسو چې کم قومي شناختی کارت دی دغه ستاسو هیلت کارت دی کله چې تاسو هسپتالونو ته ځین کوشش کوي چې خپل قومي شناختی کارت تاسو ځان سره اوړی او د خپل صوبې چې کوم هسپتالونه دي هغه ته تاسو لاړ شئ چونکې موږ د خیبر پختونخوا خبره کوو نو که تاسو په پاکستان کې هر ځای کې میشتي خو تاسو علاج لپاره په کار چې خیبر پختونخوا ته راځئ سره د خپل قومي شناختی کارت اجازه غواړو.